Water supply department and Sienta and Sue. What they used to miss that you both have listened. Not that you're not very much operator, but it's key to be living, you must have been to drink a lot of tea. It's a bayara key, armara key, mozigara key, Chimuja, the Rotuna Purakiji. Go chat up a mask in the Miloma, chat up a shelter, the king, would do the thing that I'm the Milo. Balu Baro see. نو مودا تو وی چې څنګه دې تقسیم دې اتبرو نو دوله سوري نه مخه خو چاته نه ملوي دي بل دبه وی ول منول سره و دې دغه واټر سپلای ډپارټمنټ سره نا خبره کو چې مشتا اجازه تر کې چې موږ تا جوته وبر کوي نو بیا به ورو ورو کیږي چې غره ولې برا بچی دی یا نشته دې شي موتی دی کته وی آ نه روسی نو دام سما ونا دا په شریکه کیږي هغه نه بغیر ته فوق نه بغیر نه کیږي ګوره زه مو ژوند تیرا ونا دا او په داسې ضرورت چې هغه نه بغیر ژوند نه کیږي لوندې دګې دا لوندې دګې شتا خو آپ کور کیږي نه هغه سه نو تاسو په دې ته مې راوستئ چې ویل مې نو نسه کینو که دو کمېدای شي نو ټیم کمېدای شي چې اوبه زر زر ملوېږي وسره دو دوی خبرې دي چې یو به صرف دی چې بل چلیږي د ګول ولکه بر نه شته لوند د ګیسټ اپ کول کیږي نو تاسو صبر کوئ ډیر جذباتو کې مارو سه موږ ته صورتحال واضح کړو چې د کلی سیستم دی چبر په حساب کې دی چې دول سره نه مخکې ته دوی باندې ملوي هغه کې بیا په نمبر کې لګو چې موږ چې شپاګریږي دي نو چاته په واریز ملو شي نه بار ستیر شي چاته په دوه من چو د سي داسي ورو ورو په شي سي نه دي په دي غانه کې چې مو ته وبند مې روي جي مې روي جي په لکه ريز په کې لاګي او سو بشتا نه چې سو بو وافر وي نو په داسي سیستم بو به ورو ورو کمی جي د ريز بو کمی جي بل دو خبره ده چې دو پایپ روان دي چې اوس په دغه ځکه چې مو وته وي چې دو پایپ بو ټیټ کړي داسې چې چار انچ پای باندې چې پوره بورا ورسی نو په هغې ګوډې نشي اوسته یې موږ کله دی مړی روسي جمدای روسي بندای روسي ماشومان دي روزي سکونه وسا دي موټر سکونه دي ګوډې دي څوک سامان راوړي څوک بیمار بیایي نو اوچات پای په نه دی پکول دو مزدوران مو بیسور کړو په دغه ځای دی ته چا وختي دا هغه کړي وې نو کړي دا چې دو پایپ یک امر پسار بوځي مو ده ته وې چې نه دو پایپ دې موږ سہولیات ته راغلې دې کوم سہولیات ته راغلې
دوچه سومره دی موجا دی چولو نمخ که نیزدو تیریجی نو کنیکشن بو نیزدوی ده میویسوار کری پا دقی خبره دی چه دو بو پا کسور سر نیزدو بیای چه کنیکشن سی بل بی پتایی که تاسی تر سر دا اختیار نوی نا تک دا رو گولا تک دا رو گولا کار بان کا موش کام بایغا سر خبره کهو چه بای دو شوار پا بل گولا دی دو کن موجا وری وری کسی دی پا دی که مجبان تیرا وانا دا در موجا خیان دی رومیان دی دو مشومان دو با دو جبان با سنگی کو مل جملای رو چار و خبر رو سی تو تکدار خو بل واچی جیب کسی بو جبان خو مجت تیرا وانا دا تکلیفات خو مجت پاتی کی جی نو ما دیتا ویسار کاری پا دقی دی چی کسو کورونو پا مخت بی بیایی پا تیتایی بی چی پا سوچات نی نو تاسو مې ځکه راغوښتی یې چې په دې پروت دی نو ته به ژوند څنګه کوې ته به مړی ژمدای څنګه کوې دیده که دی سری زوائی نروزی علاکه دو خطاسی تا پاتی که دو تکلیف دو پیپون خطاسی تا پاتی که جی آسو بنوسای ده که بخالی پشاور که پاتی که جی سبا با بل والی جیب که نیسی بعد با تاسی تا پاتی نو دیتا می روگوشته مو یه دی خلاب نیو و بخو آسو درست تکلیف دای پا دیو چه دا دیوی موشت سغنسته خو با پاکستانا خو وید بچاب دیکی چه کام دا وسه یو پیسی منظوری دی کام پنامی بچاو دی که خود چه صحیح طریقه شی چه پتوی سبا که او با پکران لی خوده آگو ده تا مویلیو ایو کرور ستا ایس لاتیو چیو بیلو کنه نو نن بو ایست تکلیف نو آخو و نشوی چا پیسی سشوی موستا نو خیده چه پا دی شکل کرو چی دخی شکل کرو نو موستا و سی دی تاگا نشتا چکا نموزی مخلیف تو پرو نو موست کام ترو غلی دی خوز دا سی دی چه پا کلی که اینو دی پوسو مخی تانگی کوشی روانی دی دو خو بیال جو یاد نور ودی نو پاگی کی جی پاس آگای شو دو بجوان سکی دی بیا خو نکی جی نو جی دی پارا ما دی تهلی دی تو سین دی جلدات از دو گوش آگره ما بی سارو کل دی پا بار یا نو بار دی بی و کهی چه پر دی نو پر تو